د خلکو ژغورن کې په خپل ښکار شوی دی دا په بغلان ولایت کې د هل ټراست په نوم د ماین پاکۍ د مؤسسې کارکوونکي دي چې پرې تېره شپه شاوخوا لس بجې د بغلان ولایت په مرکزي بغلان کې د شیخ جلال په سیمه کې د وسلوال لخوا برید شوی دی د هر ټراست مؤسسه له تیرو درې دېرش کلونو راهیسې په افغانستان کې د ماین پاکۍ او ناچاودېدونکو توکو له منځه وړلو په برخه کې کار کوي. ماین پاکوونکي وایي چې وسله والو کسانو چې نقابونه یې پر مخو په خپلو کوټو کې راټول کړي او بیا یې پرې ډزې کړې دي. درې اطاقو کې ایسار کړلو، بیا یې وویل چې دا ټول انګریز دي او د انګلیس زامن دي. شروع ضربه یې وکړله، خفتونه تفنچې ورسره وې، نقاب کړي خلک نو مو وپېژندل چې دا طالب و، کومه ډله وه. طالبان دغه برید غندلی دی، خو د بغلان سیمه ایز چارواکي وایي دغه برید وسله وال طالبانو کړی دی. شب گذشته طالبان تورست که وعده که به موسسات خیره داشتن به وعدهش وفا نکردن، در یک کمپ موسسه ماین پاکۍ در سایه شیخ جلال ولسوالی بغلان مرکزی حمله کردن که در نتیجه ده نفر از کارکنای ماین پاکۍ را به شهادت میرسن و 16 نفر هم زخمی میسازن و از محل که نیروهای امنیتی میان فرار میکنن و فعلا تحقیقات ما در این باره جریان داره. د هل ټراست مؤسسه په خپل ویبپاڼې د تېرې شپې برید په کلکه غندلی دی او ویلي چې د دوی لس کارکوونکي وژل شوي او شپاړس نور ټپیان دي. دا برید به یقینا زموږ پر فعالیت اغاز وکړي. موږ خپلو کارکوونکو ته د هر ډول زیان رسېدو له کبله اندېښمن یو او ډېر سخت کار کوو تر څو دا ډاډ ترلاسه کړو چې په ټول افغانستان کې د دوی امنیت خوندي دی. د افغانستان حکومت، متحده ایالاتونو او په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د رسولو ادارې د هل ټراست ماین پاکۍ مؤسسې پر کارکوونکو برید غندلی دی. د هل ټراست برتانوي مؤسسه د افغانستان په شمول د نړۍ په 15 هیوادونو کې فعالیت کوي او په افغانستان کې د کارکوونکو شمیر څه باندې 2500 کسانو ته رسیږي. وحیدالله فیضي، امریکا غږ، واشنگتن.